بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترامات دی ورسې ګزل به هم تاسو قدرمن لیدونکو ته هیله مندم تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ درخته چې په خپل تنه باندې ولري زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو پیګ بیا هم زمونږ نن د دولسم ټولګي ریاضي په دې نه کې نوې سفر کوي د نوې موضوعات سره موږ شروع کړی دا خو په دې هیله باندې زده کوونکو چې تاسو تیر سفر کوي مشتاق وو هم دې ترتیب باندې د مختلفو ټاپګانو مشتاق اخیستل وو ورسره زده کوم کوټول تاسو په ټولو هغه موارد باندې پوهیدلی چې جمله د بحراني ټکی وو ماکزیمم وو مینیمم وو د انعطاف نقطې وې او هم دې ترتیب باندې تطبیقولی وو دې څخه مخکې تاسو لیمټ په اړه وپوهیدئ او نن زده کوونکو راځئ بیا هم په دې ناحیه کې نوی څپرکی له نویو موضوعاتو سره زده کوونکو دغه موضوعات چې موږ غواړو په دې څپرکی کې بحث وکړو دغه موضوعات شامل د آخري موضوعاتو زموږ د دولسم ټولګي د ریاضي دي نو زده کوونکو نوی څپرکی چې موږ په دې ناحیه کې شروع کړی او غواړو بس پرې وکړو انتیګرال نومیږي تاسو د خپل دولسم ټولګي کتابونه رااخلئ یو سل پنځه دېرش او یو سل شپږ دېرش پاڼه د دولسم ټولګي د ریاضي کتابونه ګورئ او دغه ناحیه کې به تاسو لومړني عنوان سره چې مخامخ کیږئ هغه به زده کوونکو د ریمان مجموعه وي د ریمان مجموعه یا هم د ریمان سم نو قدرمن لیدونکو لومړنی عنوان چې دې ناحیه کې موږ ورسره مخامخ کیږو ریمان مجموعه او په دې ناحیه کې وروسته د دې څخه به انتیګرال ګورو تاسو به لومړی د ریمان مجموعه یو ځل وګورئ او به ګورو زده کوونکو چې ریمان مجموعه موږ ته په انتیګرال کې څه شی معرفي کوي او ولې لومړنی عنوان دې ناحیه کې راغلی ورسره زده کوونکو تاسو یو ځل تېرې قضیې بیا هم روښانه کوي نو د خپل درس پیدا مسره بیا هم یو ځل عنوان ته اشاره کوو د ریمان مجموعه زده کوونکو مخکې د دې چې زه تاسو ته انتیګرال څپرکی شروع کوم تاسو په دې ناحیه کې یو شکل ګوره یا هم دې ناحیه کې تاسو له شکل سره مخامخ شوي یاستئ نو زده کوونکو چې انتیګرال موږ ته په دې ناحیه کې وایي چې موږ په څه ډول باندې کولی شو د دې غیر منظم شکل مساحت پیدا کړو د دې لپاره چې د غیر منظم شکل موږ پیدا کړو دا باید په کومو مساحتونو باندې په کوم مستطیلونو باندې په کوم شکلونو باندې او په څو ټکو نقطو باندې موږ دا وویشو تر څو موږ مساحت پیدا کړی شو او دغه مجموعې ته زده کوونکو چې غواړو پیدا یې کړو د ریمان مجموعه وایي نو زده کوونکو راځئ لومړی د عنوان په لور باندې راځو بیا به تاسو زده کوونکو زه عملا د مثالونو او د مستطیلونو په رسمولو سره تاسو ته فوقاني مستطیلونه زده کوونکو ورسره تحتاني مستطیلونه همدې ترتیب باندې ټول عرض مستطیل در وښایم او تاسو ته به د ریمان مجموعه او خپله ریمان در ته دې ناحیه کې په تفصیل سره بیان کړم لیمټ مجموعې ریمان څه شی ده خپله د ریمان مجموعه څه شی ده زده کوونکو دې ناحیه کې تعریف ته راځو وای فرض کوو چې وای مثلا کېږي فکس تابع د ای بي په ترل انتروال کې هم متمادي ده هم تعریف شوی وي یعنی زده کوونکو دغه ناحیه به نوم موږ کېږدو چې وای مثلا کېږي اف ایکس تابع ده په کوم ترل انتروال کې د ای نه تر بی پورې زده کوونکو دا یې د آغاز قیمت ده دا یې هم د انجام قیمت ده او دغه قیمت زده کوونکو بیا هم دغه انټروال د آغاز نه تر انجامه پورې نور تغییر نه کوي نو هم په دې انټروال کې متمادي ده هم مشتق پذیره ده تعریف شوې ده او که چیرته د ناحیې مساحت اکس صفر د محور نو وای مساوي کېږي اف ایکس د تابع ګراف ترمنځ واقع وي په هندسي شکلونو نشي بدلېدی محاسبه کړو نو نو زده کوونکو دې ناحیه کې ویلي د ناحیې مساحت یې د ناحیې مساحت یې د اکس د محور او اف ایکس د تابع ترمنځ قدرمن لیدونکو دغه ناحیه د اکس محور ده او دغه ناحیه موږ وایو چې د اف ایکس تابع کې چیرته فرض کړو د دې ناحیې زده کوونکو دغه مساحت وایي موږ د هندسي شکلونو په رسمولو سره موږ دې ناحیې کې غواړو محاسبه یې کړو ښایي هندسي شکل کوم هندسي شکل ته به موږ دې ناحیه کې اشاره کوو زه به غواړم کله چې غواړم د دې نامنظم شکل چې دې ناحیه کې تاسې ګورئ زه مساحت پیدا کړم غواړم لومړی دغه شکل زه په مستطیلونو باندې چې یو هندسي شکل ده تقسیم کړم وروسته د دې څخه ټول عرض ته په کتلو سره د دې مساحت پیدا کړم نو راځئ څنګه نو قدرمن لیدونکو تاسو دې ناحیه کې ولیدل چې ما دغه د دې لپاره چې د دې غیر منظم هندسي شکل د مساحت پیدا کولو لپاره او دې ناحیه هم زده کوونکو ما تاسو ته هایلایټ وهلې ده همدغه نقطه به زده کوونکو زه غواړم مساحت پیدا کړم تاسو ته د ای په نوم یې ولوباو یعنی ای په نوم هغه مساحت ده د اف ایکس تابع نه تر ایکس محوره پورې غواړم دغه مساحت زه پیدا کړم په دې ناحیه کې د دې لپاره چې زه مساحت پیدا کړی شم نو دغه نقاط
هیپنو نو ما زده کنکو دغا ناهیه طول پندسی شکل چه مستطیل نو میگی مستطیل نو بنده تقسیم کرد نو زغوارم زده کنکو داده پر جزه مساحت پیدا کرم دغا منظم منحنی یا شکل زده کنکو ما پا این مستطیل بنده ده ناهیه که تقریبا ده ناهیه که زده کنکو ما تقسیم کوا او هر ناهیه تلیکم چه اکس یاو اکس دوا x3 دي ناحية تشيزده كونكو رازم زبوهم چه xi منفي يو xi هم دي ترحاغ داما پوري بداغا هندسي شكل داما ولري چه زبوهم چه xn منفي يو او دي ناحية كي ترالا انتروال دا انتروال بنديگي ما داغا ناحية پا نقاطو بندي تقسيم کرلا او مخي دا دي سخمو داغا شكل پا مستطيل نو بند تقسيم کو چه دي ناحية پوري تاسي کم شكل نو چه ويني دي تا تحتاني یا هم زدکان کو ستاسو دا كتاب پا اصل بندي لاندني مستطيل نا خو تاسو ويني چه يولك مقدار داغا مستطيل نو تا دغه نامنظم هندسي شکل څخه یو لک څه بیا هم د ناحیې کې ادامه لري چې دته فوقاني مستطیلونه یا هم پورتني مستطیلونه وایي چې موږ به د دواړو زده کوونکو موږ مساحت د پیدا کولو لپاره یې موږ د دوی مجموعې ته ضرورت لرو او هر یو به د یوې ټاکلې نقطې څخه شروع کیږي نو زده کوونکو په دې ناحیې کې زه غواړم تاسو ته ووایم چې طول او عرض د مستطیل چې دغه ناحیه څه برخه یې طول د مستطیل یا هم اوږدوالی او دغه ناحیه عرض د مستطیل ورخی ښایسته دې ناحیه کې زده کوونکو لیکم چې د دې لپاره وغواړم زه عرض د مستطیل پیدا کړم عرض د مستطیل همدا ناحیه به زه پاکم او تاسو ته به یې په ډېر روښانه ډول باندې ولیکم عرض د زده کوونکو فرض مثال زه یې په ډي اکس باندې ورښکاره کوم منګل یو انټروال درلود زده کوونکو دې ناحیه کې د ای نه تر بی پورې ښایي دې ناحیه کې لیکم د دې لپاره چې مساحت زه پیدا کړم عرض د مستطیل بی منفي ای کوم تقسیم د څه شي کوم دغه زده کوونکو دې ناحیه کې چې کومه غیر منظم شکل وو ما یې غوښتو مساحت پیدا کړم په این مستطیل نو باندې موږ تقسیم کړو تر کوم ناحیې پورې اکس این منفي یو پورې موږ زده کوونکو په این باندې تقسیم کړو ښایي په عموم ډول باندې زه دغه رابطه د مستطیل عرض په نوم باندې پیژنم راځئ زده کوونکو طول د مستطیل یا هم د تابع قیمت په نقاطو کې په کوم نقاطو کې دې ناحیې کې چې موږ ورته ټاکلی دي ښایي زده کوونکو دې ناحیې کې زده کوونکو وایم چې هغه عرض مستطیل شو طول د مستطیل لپاره زه د اکس صفر نقطې نه شروع کوم دې ناحیې کې زده کوونکو اکس صفر نقطې نه به وایم چې دغه ناحیه کې پیلوم د کومې نقطې څخه بل زده کوونکو اکس صفر نقطې څخه پیلوم اکس صفر اکس یو اکس دوه همدې ترتیب باندې موږ په این مستطیلونو باندې تقسیمو ښه اکس صفر مساوي کیږي په کومې نقطې باندې دې ناحیې کې ای نقطې باندې یا هم زده کوونکو دغه نقطه چې سره د ای ده اکس صفر اکس یو اکس دوه اکس درې اکس څلور همدې ترتیب باندې ادامه لري اکس صفر مساوي کیږي په ای باندې غواړم اکس یو پیدا کړم اکس یو مساوي کیږي ای جمع څو دانې دلتا اکس ها یو دانه دلتا اکس غواړم اکس دوه پیدا کړم بیا هم ای جمع دوه دانې دلتا اکس دوه دلتا اکس ها اکس درې مساوي کیږي ای جمع درې دانې دلتا اکس ها همدې ترتیب باندې زده کوونکو ادامه ورکوم تر کوم ناحیې پورې د اکس ان منفي یو ضرب دلتا اکس پورې زده کوونکو همدې ترتیب باندې به ادامه ولري تر څو پورې اکس وایم چې اکس ان مساوي کیږي دې ناحیې کې په ان ضرب دلتا اکس جمع ای مساوي کیږي پر بی یعنی انټروال به دې ناحیې کې تړل کیږي تر دې ناحیې پورې به ادامه ولري زده کوونکو دې ناحیې کې اوس راځو د مستطیلونو مساحت پیدا کوو د مستطیلونو مساحت موږ وویل چې د ناحیې کې مستطیلونه تحتاني او فوقاني دي لومړی به راځئ زده کوونکو تحتاني مستطیل تقریبا شی پیدا کوو مساحت پیدا کوو او وایي به زده کوونکو چې مستطیل تحتاني د زکت اف اکس صفر له نقطې څخه پیل کیږي تر کومې نقطې پورې تر این منفي یوه نقطې پورې همدې
تر هغه دغه پورې چې مونږ دغه شکل په مستطیلونو باندې تقسیم کړی تر آخري نقطې پورې او همدې ترتیب باندې خو دغه ناحیه کې مستطیل فوقاني به د اکس یو له نقطې څخه پیلېږي. د کومې نقطې څخه؟ اکس یو له نقطې څخه. اکس یو له نقطې څخه دوه د همدې ترتیب باندې درې له نقطې څخه پیلېږي او تر پایه پورې به ادامه لري. ښایسته دې ناحیه کې لیکم چې مساحت مستطیل کومه تحتانی یا هم ښکتنی مساوي کیږي. دې ناحیه کې اف اکس صفر په تابع کې وضع کوو چې مونږ ته یې راکوي. دې ناحیه کې ضرب د دلتا اکس ضرب د عرض مستطیل جمع اف اکس یو ضرب د دلتا اکس تر هغې دمه پورې چې زده کوونکو دغه مساوي کیږي تر اف اکس ان اف اکس ان منفی یو نقطې پورې چې دې ناحیه کې مونږ ادامه ورته ورکړې وه ضرب د دلتا اکس زده کوونکو تر اف اکس ضرب دلتا اکس پورې ادامه ورته ورکوو په دې ناحیه کې او تر هغه دمه پورې مخکې ځو چې دې ناحیه کې اکس آی منفی یو پورې په د خدا په کوم مستطیلونو کې تحتاني مستطیلونو کې ښایي لیکم همدغه د مجموعې په شکل باندې لیکمه دغه ناحیه به پورته ولیکم چې مساوي کیږي تر مجموعه آی قیمت اخلي د یو نه تر اینه پورې اف اکس آی منفی یو ضرب د دلتا اکس پورې. همدې ترتیب باندې زده کوونکو مونږ د فوقاني دا خو تحتاني شول اوس غواړو د فوقاني مساحت مستطیل فوقاني دغه ناحیه مساوي کیږي اف اکس یو ضرب د دلتا اکس جمع اف اکس دوه ضرب د دلتا اکس همدې ترتیب باندې جمع دې ناحیه کې هم یو جمع ادامه مومي تر جمع پورې. دغه ناحیه تر اف اکس آی ضرب دلتا اکس یا هم زده کوونکو که چېرته زه وغواړم دغه په کوم شکل باندې ولیکم مجموعه په شکل باندې ولیکم مساوي کیږي مجموعه یې لیکم آی قیمت نیسي د یو نه تر اینه پورې اف کومه نقطې پورې اکس ان منفي یو پورې اف اکس ان منفی یو ضرب د دلتا اکس په دې شکل پورې زده کوونکو مونږ کولی شو د مساحت مستطیل فوقاني ته ادامه ورکړو یا یې هم دې ناحیه کې په لاس راوړو. نو زده کوونکو تاسې ولیدل چې مستطیل تحتاني د اف اکس صفر نه شروع شو خو فوقاني دې ناحیه کې د اکس یو نقطې څخه پیلېږي. نو زده کوونکو هیله من دایم تاسو دې ناحیه پورې پوه شوي اوسېږئ. دغه ناحیه زه اوس تاسو ته تخته پاکومه. هیله من دایم عرض مستطیل طول د مستطیل یا هم په تابع کې وضع شوې نقطې یا هم تابع کې قیمت د نقاطو او مساحت مستطیل تحتاني او فوقاني تاسې زده کړی دي دغه ناحیه به زه اوس پاکه کړم او تاسو ته به اصل موضوع مجموعه د ریمان او د ریمان مجموعه لیمیټ معرفي کړم. نو زده کوونکو مونږ کومه شکل نامنظمه شکل چې تاسې ولیدل چې په دې توګه باندې مونږ درلوده په دې توګه یا هم زده کوونکو تقریبا دغه شکل په دې شکل په شان باندې و د دې نقطې څخه تر بی نقطې پورې مونږ دا مساحت زده کوونکو د وای مساوي کې اف اکس تابع نه تر اکس محوره پورې د ای په نوم باندې یاد کو. ښایي مونږ وایو دې ناحیه کې چې اف اکس ای دې ناحیه کې لوی مساوي به د اف اکس آی منفي یو ضرب دلتا اکس نه اف اکس آی ضرب د یو د څه شي د مجموعې نه مجموعه آی مساوي کیږي د یو نه تر اینه پورې قیمت وري او کوچنی او مساوي وه یا هم زده کوونکو مساوي ده د څه شي نه اف اکس مجموعه ده بیا هم مجموعه ورکوئ آی مساوي د یو نه تر اینه پورې اف اکس آی ضرب د دلتا اکس یعنی د مساحت څه شي نه فوقاني او تحتاني نه. نو زده کوونکو دې ناحیه کې راځو د اطراف نه مساوات لیمیټ نیسو. ښایي لیمیټ چې اکس تقرب کې څه شته لای تنی ته اکس تقرب کوي. دې ناحیه کې زده کوونکو هېر نه کړئ لای تنی ته ځکه چې مونږ همدغه مساوات دې ناحیه کې مستطیلونه چې هم تقسیم کړل ان مستطیلونه پر مونږ تقسیمه او تر څو مونږ وکولو شو د شکل اصل مساحت یې مونږ پیدا کړو. ښایي لیمیټ مجموعه بیا هم دې ناحیه کې ورته لیکو آی مساوي کیږي یو نه تر اینه پورې قیمت مجموعه د اف اکس آی مساحت د مستطیل تحتاني و منفي یو ضرب د دلتا اکس. دې ناحیه کې زده کوونکو مونږ د ای دپاره هم وایو چې لیمیټ چې اکس تقرب کې لای تنی ته ای دې ناحیه کې
کوچنیو مساویو نسبت لیمیت اکس تقارب کی بیا هم لایت نیتا مجموعه آی مساوی کی یو تر اینه پوری اف اکس آی ضربه دلتا اکس زده کن که دینه هی که تقارب لایت نیتا شوی او دیتا مو پام وی نو دغل نهیه منگا دینه هی تا چو شوی لی مجموعه دریمان مجموعه دریمان یا هم دغل نهی تا چول منگا دریمان دریمان سامیا هم مجموعه ورتویلی خو کله چې مونږه هم دینه لیمیت ونیو تقرب مو هم لای ته نیته ورته ورکو خو مو ویلی چې مجموعه هم په خپله ترکیب کې لري یو نه قیمت نیسي تر اینه پورې اف اکس آی ضرب د دلتا اکس دی ته زده کوونکو دې نهی ته وایم چې دریمان مجموعه دې ته وایم چې لیمیت ریمانز سام یا هم دریمان دلیمیت مجموعه خودی تا دریمان مجموعه یا سم مونگا ویلی دغه ناحیه د هغه مواردو چې مونږ د انتیګرال په لومړني عنوان کې ولوستل راتلونکي درس کې به زده کوونکو زه تاسو ته د همدې مساحت تحتاني فوقاني دریمان مجموعه او همدې ترتیب باندې د دوی ټولو څخه زده کوونکو یو څه شی دی نهی که تاسو هیر نشي دی نهی که چې ما لیمیت اخیستی ده نظر قضیه ساندویچ ته مونږ اخیستی او تاسو د ساندویچ قضیه نظر لومړني څپرکې د لیمیت کې ویلی نو دې نهی که زده کوونکو زه به تاسو ته مثال کې هم همدغه ټول عبارت چې په سمبولیک ډول باندې ما تاسو ته په دې لومړني عنوان کې تشریح کړو په مثال کې به هم ښکاره کړم مساحتونه به فوقاني او تحتاني ټول راپیدا کړو خو تر هغې دمه پورې بیا هم زده کوونکو زموږ چینل سبسکرایب کړئ درسره او ویډیوګانې په منظمه توګه تعقیب کړئ تر څو د انتیګرال له مبحث څخه هم شاته پاتې نشئ تر بیا دمه چې زه ستاسو چوپړ کې ازرېږم تاسو په لویه بخښونکو مهربانه الله باندې سپارم ښه وخت ولرئ الله پامان.